مون پښتانه به چرته هم کامیاب نشي څو وجوهات دي چې دای د ځان نه لری کلی نیوی دا خبره نور پښتون د ډیرو سیزونو ښکار شوی دی دغه وجه چې کوم دی پښتون په هر فیلډ کې د ناکامۍ ښکار شوی دی او نور قومونه چې کوم دی هغه مخ کې تللی یو کس لا الله پاک یو کوالټي ورکړی دا ته په هغه باندې جلس کېږم هغه اپریشیټ کړه دا اپریشیټ په دې کې چې الله پاک هغه له دا کوالټي ورکړی دا نو الله پاک به تعالی د هغه په بدل کې یو بل داسې کوالټي ورکړي چې هغه سره بدانه موجود نه وي دا یو غلط کار چې کوم دی د خلک شکار کیږم د دې سټیج دا چې کله ته هغه اپریشیټ نه کې هغه یار بس ښه کار دی کوم هم څوک راته سره خلک مې الټا ډیسپوینټډ کړي که بد کار کوم بیا هم ډیسپوینټډ کړي نو مطلب څه فائدہ شولا نو دغه وجه په معاشره کې یو بیګاړ راشي دغه وجه چې اتفاقي پیدا کیږي چې پښتانه به چرته هم کامیاب نشي چې یو څو ریزنز دي یو څو وجوهات دي چې دای د ځان نه لری کلی نیوی دا خبره نو هغه په زمون پښتانه کامیابېدلې نشي خپه کیږو نه زه په خپله باندې پښتون یم حقیقت چې څه دی کنه هغه مونږ ټول اکسپټ کوو په پښتون کې اسې خبرې روانې دي پښتانه چې کوم دی رورولي کوي پښتانه چې کوم دی د یو بل مدد کوي دا خبره نشته هغه خبرې اسې روایتي خبرې پاتې شوي پښتون غیرت او پښتون دا نور پښتون د ډیرو سیزونو ښکار شوی دی دغه وجه چې کوم دی پښتون په هر فیلډ کې د ناکامۍ ښکار شوی دی او نور قومونه چې کوم دی هغه مخ کې تللي دي جلسې په پښتون کې شته دی په پښتون کې چې کوم دی دا خبره شته چې یو د هغه یو گاونډي د هغه یو ملګری د هغه کو هر څوک وي هغه پرمختګ کوي مخ کې ځي بوست کیږي دا به کس به د هغه کوشش کوي چې زه دا څنګه شاته کړم یورپین کنټریز ډیر زیات په طرقې سره روان دي زموږ پښتون ډیر زیات شاته پاتې شوی دی دا هغه وجه څه ده موږ مسلمانان الحمدلله په ډیر سیزنو کې ډیر زیات خیو خو لکه جیسا هغه هیومینټي خبره به زه وکړم یورپین کنټری کې یو انګریز دی کستا په کار کې د کار نه ساتي نو تا ته نقصان هم نه درکوي زمونږ او هغو ډفرنس دا دی چې هغه کله ته یو ښه کار وکړي اپریشیټ کوي دی په یو ښه کار باندې داد درکوي چې دا سړی ډسکرج نشي زمونږ په پښتون کې خفه کیږو نه مونږ کې دا غلطي ده خبره په دې سره زمونږ یونیورسيټي کې یو ټیچر دی هغه دا خبره کوله جاپان کې کچرته وایي زما سیمینار نو په هغه کې وایي داسې کار وشي چې ما یو خپل پریزنټیشن چې کوم هغه ما تیار کړی ما ته دا پته وه چې په دې پریزنټیشن کې زما ډېرې زیاتې غلطۍ نه دي هغه پریزنټیشن چې ما پیش کړو هغه سیمینار کې نو هغه نه پس چې کوم دی وځه خلکو ډېر زیات اپریشیټ کړم وځه حیران شوم ما چې سچل خوشته دی هغه دلته چې کوم کسانو سینیئر کسانو وای هغه رااله ما سره ملاو شو ما ته ویل چې ستا دا پریزنټیشن ډېر زیات زبردست خو زما چې کوم پوینټ دی کدا کار په داسې طریقه باندې شوی وي نو هغه به ډېر زیات خوند کړی نو ستا هغه فلاسفر نوم یار شو هغه دا خبره کړې وه چې کچرته پښتون یو شو کنه او د دې په خپل منځ کې اتفاق رااله نو په هغه ورځ باندې به پښتون په ټوله دنیا باندې راج کوي دا یو غلط کار چې کوم دی دا خلک شکار کیږم د دې سټیج دا چې کله ته هغه اپریشیټ نه کې هغه یار بس ښه کار دی کوم هم څوک راته سنوي که بد کار کوم بیا هم ډیسپوینټډ کوي نو مطلب څه فائدہ شولا نو دغه وجه په معاشره کې یو بیګاړ راشي دغه وجه چې کوم دی په معاشره کې ټول پور راشي بے اتفاقی پیدا کیږي جلسې جوړیږي هلته یو کس لا الله پاک یو کوالټي ورکړی دا ته په هغه باندې جلس کیږم هغه اپریشیټ په دې کې که الله پاک هغه له دا کوالټي ورکړی دا نو الله پاک به تعالی د هغه په بدل کې یو بل داسې کوالټي ورکړي چې هغه سره بدانه موجود نه وي نو ولې دا کې د تقسیم چې کوم دی الله پاک کړی تا خو نه دی کړی کنه زموږ معاشره کې چې کوم دی خلک د دې شیز هم ډېر زیات شکار کیږي چې ته کله یو سټپ والی یو کار کوي کنه نو په هغه کې موږ دا سوچ کوو کنه چې دا خلک به سوي ته په خپل باندې سوچ وکړه تاسو خپل دماغ شته دی تا خپل دماغ وجنګوه کې ګورمند لپاره خو ډېر زیات اساني ده د یو ښه کار آیډنټیفیکیشن کول دی یو بد کار آیډنټیفیکیشن کول زموږ لپاره ډېر زیات اساني پدې ده چې اسلام ته په یو کار باندې منع کوي تا هغه مکوه نو خلک دې به سوي کنه وای دی کنه معاشره نو چې اسلام یو کار اجازه تعالی درکوي بیا هغه کار معاشره ته بیا سره موږ پښتو مخکې کوو اسلام شاته کوو یار طارق به ته وګوري کنه اکثر موږ ته داسې کمنټس راشي کنه چې د هغه دغه انتها لمټ نه ډېر زیات کراشي وي کنه بیا ماته اکثر مرګري وایي څوک د سکرین شاټ را لګي لکه مطلب ته د حوالې سره څه ویچاره دا د خلکو غلطي ده کنه دا زما غلطي ده چیرې یو کس ماته کنزل کوي بیا هم چې کوم دی هغه خود دې باوجود چې څوک په دې کې کنزل کوي رد بد وي he just representing his family his parents only اوس دې اوس په نیچر کې دادا چې هغه کنزلز د کړي هغه ته نور څه نو ورزي هغه په خبرم کنزل کوي په بد خبر باندې کنزل کوي نو اوس دا هغه نیچر دی دا هغه فطرت دی اوس دا موږ چینج کولې خو نشو کنه اوس مثال اوس هغه تلاوت شروع کوم کنه بیا هم دا خبره کوي راوي ته مطلب په خزان لوي ولې نه کی هل شته دي نو لکه مطلب دا کته غل خه کنټنټ رام لري کنه نو د اغست خبره چره د هغه په دغه کې د اخلي شي چې هغه صرف او صرف کنزل دي دې کست لپاره جست بیسټ سولوشن دا دی چې هغه تاسو اگنور کړئ بده خبره نو دې کې ستا ګناه نشته دی چې یار کته ویډیو جوړې ته خو خپل خو ویډیو جوړ اسلام کې په هغه باندې څه ریسټرکشن نشته هغه کار ته کنټینیو وساته خلک به سوي د دې خبرې پر روانه ساته.